ټیم زهر د معاشره دی بګړاو هغه قوم پرستی ده قوم پرستی ګوره یو د قوم سره مینا ده مینا من پښتانه یو الحمدلله زمونږ د پښتو سره ډیر زیات مینا ده خو فخر په کوم چې موږ الحمدلله پښتانه پیدا کړی یو یو سره پنجابی ده د فخر په کار چې الله پنجابی پیدا کړی ده قوم ده کنه د کوم قوم سره د چا تعلق ده په قومونو کې اوتار چڑھاو نشته ده بس موږ یو قوم ده چې هغه سادات خاندان ده شهد رسول الله خاندان دي بس دا من كي غوره دي دي بخيال ساتو كم جي سيدان دي ذكر دا حضرت حسن اولاد دي او نبي عليه السلام يلو ان ابن هذا سيدا زما دا بچه سردار دي و دا حضرت حسن و دا حضرت حسين آل فاطمه جي سوق دي من دا غي قدر و دا ربك يخي خلق دي نبي عليه السلام بخاري حدیث دي دا مسلم حدیث دي بابو نسب النبي صلى الله عليه وسلم فضيلة نسب النبي دا في مسلم كي باب دي نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي ويا الله رب العالمين دا اسماعيل عليه السلام په خاندان کې بنو کنانه در ټول لغوره پیدا کړل او بیا په بنو کنانه کې الله رب العالمین قریش د ټولو غوره پیدا کړل او په قریشو کې بیا نبی علیہ السلام فرمایي الله بنو هاشم غوره پیدا کړل او په بنو هاشم کې بیا زما خاندان الله غوره پیدا کړل دا مسلم بخاری حدیث دی موږ دا منو کم سادات خاندان دي سیدان دي دا موږ کې غوره دي موږ به قدر کوو زه احترام کوم که دا خدي او که بد دي که زما مخې ته سید رانه مو کې زه به هم چې بس در پیغمبر نو سید دا برداشت کوم اگر چې هغوی هم رانه نه دی په کار د دین علاوه په منکی بل قوم نشته ده چې دا پلانې قوم چت دی پلانې لاندې ده موږ یو بل قسم رس په ګورو دا پلانې د پلانې قوم سره ده دا میسجونه چې دا یو بل دقیقې په دې فیسبوکونو د مختلف قومونو دا مزاق وراوي الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى يكون خيرا منهم ویره جی دا د الله خاندان خزه ده جی دا خاندی خاندانی جنې ده جی خاندانی سره ده الله بل خل راوړی چته سین راوړی ده دا موږ چې تاسو ماته ناسې کنه در زرګونو په تعداد کې د زنانه او نارینه ناستې دي یقینا په دې کې به د شلو قومونو خلک ناسي شلو قومونو خلکو به کم از کم په دې کې ناسي تاسو د خپل شجره نسب بره بوځئ لږ لاړ شئ زئ تاسو بره زئ نو اخر به موږ چېرته ورسېږو آدم علیه الصلوۃ والسلام ته به ورسېږو نن که په موږ کې څوک هم ناست دی هر سړی به وي زموږ پلار څوک دی آدم بابا دی رسول الله فرمایي کلکم بنو آدم و آدم من تراب ټول د آدم بچی و آدم علیہ السلام د خاور نه پیدا دي چې موږ ټول د آدم علیہ السلام بچیو د یو پلار په بچی کې تاسو چې ته کتلی دي چې یو پلار یو بچی ته وي ته بے نسل یو بل ته وي ته اسدی یو ته استاد نسل بد دی بل ته استاد نسل خده یو پلار بچی ته بچو دی ویلی دي لګ سوچ کول بکاری دی مسلو ته دې شي زمنګ معاشره برباد کړلا کله کله خو سړی داسي وشي په جمعات کې د بل قوم سړی بدی شو دا زما سوالي ولاړ دی بعضی جمعاتونو سم داسې شته چې باغی کې د بعضی مشران د فارجه نمازونه خوره شوی مرسله فنی شو درې دی دا تفریق دا تفریق په اسلام کې نشته لري د پښتون او د پنجابي تفریق دا په اسلام کې نشته لري